بسم الله الرحمن الرحيم ستاسو قربا ستاسو بچی ملک پی دوسین ٹکر تاسو تو مخاطب دی نن یو دا سی عجبا بطگی کیپیتا دا سحر وقتی دی آخر کوئی غریبی دیر پد بلا دا چکل غریبی شی او بیا بیماری شی بیوسی شی او بیا دا آئی خلکو او بیا دا آئی خلکو چی دا چا اولاد وی خو معشومان وی بے وسی د مزدورے وی د سبق وی واڑا والا گلالی وی او دا ہوی پلا پیو دا سی بمارے کی متلاشی وی چاغنن دا کٹا پاسی دی نشی پکٹ کے پروت تھے او دا غی دا پارا دا غی وڑو گلالو معشومان رومو اوی دا پارا چم پا چم کلی پا کلی زین پا زین گرزی دا اوی دا پارا پیسی را اندائی دا بچو دا پارا تعلیم حاصلی پاک پیسو باندے او دا احاغی دا سر تاج دا پارا بیا پیسی پا بیماری لگی او چکل آقا خورا کیا غمورا خور اکل سوال کی چا دلا سنی بی باقا خلق زما دا پختانا کم کم گمان کی کمی کمی خبر وصل کی رازے چنورو دقی خورنا دقی مورنا دقی مرکی سر من سر ناس تلا تا سنو مسوی مسوی دا کم جے اسی دن کی مدر اگر اصل خوری مدر دیمان دا دکی جانے دا کل انداز تاسو روتے دا خپلو بچو دا پارا دقی کاکا دا پارا تاسو دا لاس پاناما دی خلقو تولاری دا کل ناس مشیر بینزش پر خور شاید پیندیش کالو شتا سروزی دغتا او په نریم کا کده سبی مار د کله نه بیمار دی انا ما جوان نه بیمار سینې بیمار سره دی ور جان تا سر د کلی ناظم ایم پی ای ایم ان ای د خلق تا سر سمدد نه کړي وسه امداد نه دی کړي تا سر مو سره سین دا د نړۍ د دنیا مې راتو نه بوسو ګلان ولر او سو مشته دی له خاون بیمار دی او مخکې مې سو خپل غړ سو مشته دی چې مونږ دراله وي او دیم نبی نظر دی بیټ پیسو ګر زمون نه وګه مثلا مہارا بھارت نسے تو ہی ہوس بھارت نسے تو ہم گوارا کرا رہے ہوس نبی نظر پیسی رات میں نہ ویلے مکھول بچو رو بیما تا گوڑا کو رے میرے ضرور تو پھر میں شے میں میرے شے رو ہم دا سر دغه چم مالک د دې کلی د خلکو کم کم چې غټ او خلک د غلطا سرمایدار خلک د تاسو سره سین دا نه دې کړي مدد نه دې کړي نه نو موږ دې سین دا د موږ سو سو ګری مو درګه نظر دې پیسو دې او ګونه پکاله کې چې کم خلکو تاسو لاس په نامو درګي وته وای چې بچي کوټې مې نشته کپلې مې نشته او شار مې ما ده خو تاسو په جواب کې سوي زه غواړم یو څه حالت نشي دوی سو غواړم آیا تاسو ورجانه د حکومت نه آدارې واکدارام نه سم طالب ده آیا تاسو څه پیغام ورکړي خلکو ته نو چې زموږ سره دې نه دا دغه آئے خلکو تھا زبدو گئم چھتا یو دا سے یو سر دورا یو مور یو خور چاہتا در چاہ چھ بلا سندر گتا سو چکے من دا مورا کہہ رہے سبا و بلشی سبا و بلشی آئے خدا زمونگا شنونگا خلکو تھا چھسو فلاس پانا مونگا غلط نظر بتا لگے خلکو تھا وے تا کم چھے دا دری و دریو سالور سالور جنکے دا خلکو زنا سیت کو اسیو وانجیو پکارو دی خلقو سرمتا دوکے